دوستانو څنګه تاسو پته ده ام اس اف شوري ده ام اس اف کې دا دویم کورس دی ام اس اکسل چې موږ سٹارټ کړی دی ان شاء الله د سټپ بای سټپ ټول ویډیو غار نه به تاسو ډیر مزه واخلئ ډیر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقی دا پر ډیر ارننګ تر کړای شي باقی د استعمال کې راوستای شي ډیر ښه کورس دی او بالکل ډیر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو ان شاء الله تاسو به خوښ شي نو راځو مونږه چې دای کنه د اکسل کورس باقاعده لکه مطلب بار سټپ بای سټپ لیکچر تاسو ته نو اوس کو که چینل نه سبسکرایب کړای سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یا څه ویډیو یې نو ماته کمنټس کړئ نن اکسل کې چې دای کنه مونږ سره د ویو باندې کار کوي پړم بای چې دای کنه ور بوک ویو د څنګه کار دا ټول ویو بار خبره ویو مطلب شو کول کنه کوم څه نه کوي نو ور بوک چې پیج بریک کراتا ګورو پیج بریک دا چې ویو دی نه یا چې دا پیج لی اوټ ویو راته کوي ګورو دا یو پیج شو نه کالم دی کې او دا 47 رو دی دی نه کنه یو پیج کې او هډر او فوټر کور کې ولا نو دا چې دا پیج ویو شو کسٹم ویو دا سه هغه باندې چې مطلب دا شه نارمل دا کسٹم ویو لا د خپل خوخه ویو ورته او اډ چې دا کنه زو ته یا ما چې دا سه وکړه چې دا کې ورکا شاواله صحیح شو کنټرول انټر او دا چې دا کسٹم ویو دا راشه دا اډ کړه او چاپ په نوم یې ځای کنا وکاس په نوم یې اډ کا پرنٹ سیټنګ او دا اوکی کړه ٹھیک شو بیا راشه لاندې او دلته یو بل ویو واخله جان او دا چې دای کنه کسٹم لراش کسٹم ویو کې اډ کړه دا چې دای کنه بیان کړم ٹھیک شو او دا دې نه اوکی کړه نو کسٹم مطلب پر په کې ایریا غا دی واه صحیح ده وس چې ته کوم ځای لم لاړ شې د تراشه کسٹم ویو لور ته وی چې هغه وکاس وره ویو لراته شو کړه دلته یو تا ورته وی چې نه هغه بدال ولا راته شو شي دا فائدہ مې چې مطلب هغه لري زر زر ته واقعي یو دا فائدہ مې چې مطلب ته چې دا وکاس ولا راته پرنٹ کا نو دا پرنٹ کولا شي به ډایرکټ راغو ځای نه وی سی او پرنٹ یې صحیح نه کړی بل دې موږ سره فارمولا بار را تب کیو خیم یو خیل این دا فارمولا بار دا رولر زکا بنده چه رولر دلتا ضرورت نشتا دخ که همون سر مطلب داکومنٹ نا اخلو چه رولر کیا کون پیمانی ضرورت نشتا نو زکا بنده گریڈ لائن را تا شوک را میشو کو داین هیلڈنگ دا پس ای بی سی او ایک دو تین دا چه دای را تا شوک را میشو کو زوم کرا سمرا را تا زوم کرا 200% را تا زوم کرا اینی اوست چه دایی کنا زوم در زیاد نیش دیش بوالی ده بیا دلتا چه 100% نارمل ده نو چه تی دلتا سمرا زوم هم راوڑه کنا او تشکی کسٹم که را تا راوڑه او سمرا را تا راوڑه 500 زوم را تا راوڑه 500 400 نه اوپی پورتا زیرت نرس دو گره 400 زوم را ورا صحیح ده کنی 100% یک بیرته نرم بیا موږ سره دای زوم ټو سلیکشن ګور دلته بس سلیکشن وکړي او ته چې زوم ټو سلیکټ کوم سلیکشن ما کړی دا را ته زوم کړه دا به زوم کړه فور سی ته نیو وینډو را ته کوله کوم دې سټایل کې بل وینډو کوله فور سی دا شو ګور بوک 1.1 بوک 1.2 بیا دلته راشه اور سچ بلې وینډو را ته کولا په نو ګور بوک 1.3 ریمو وینډو صحیح ده کنه ویو لا راشه اور ته چې ټوله را ته ارینج کړ نو ګور سلور قسمه ټایټل په هو کې را ته ارینج کړ دا ټایټل ولا اپشن شو بیا چې دای کنه ارینج کې موږ سره هوریزنټل را ته ارینج کړ دا هوریزنټل بیا چې دا یې کنه دلته ورته وایي چې ورټیکلی راته راغی بیا د دې ځای نه بل اپشن دی موږ سره چې کاسټ په شکل کې راته ارینج ګور اوس یې تر علي لگا دا بیا دا انټر کا اور ته وایي چې مطلب دا چې وینډو اکټیو ورکبوک باندې دا کور دا اکټیو ورکبوک چې کار کړ صحیح ده نو دا موږ سره وینډو اخول چې کلوز کې یا کې اوس ګوره دې ځای نه ما په چې
ما ته هرزین ته دی ارنج ارنج کړی سایډ بای سایډ یاره ته وینډو 1 او وینډو 2 اوس یو خو دې اوس ګوره چې لاندې پاس ته روما لاندې ته رګدای نه کړه ورته چې دا چیک آن آف کړه دا سکرولینګ والا نه نو ګوره دا چیک آف شي بیا به هغه پاس ته رګی لاندې به بیا له ته رګی صحیح ده کنه هغه بند شي ریسیټ وینډو او ختم اوس ما چې دی کنه ورته وویل چې دا هغه کلیک مدلې وکړه دا مه تېرول یا م چې دی دا تېرول او ریسیټ واپس ساده دواړه سره تېرو نو دا هغه دی هایډ یې کړه ویډیوګانې هایډ شي ان هایډ یې کړه کومه ویډیو 1.1 هایډ شوې ده واپس یې راوړه ٹھیک سپلیټ یې کړه په منځ یې ماته کړه نو ګوره دا اوس په منځ ماته شو اوس ګوره دا لږ لیکل پاس را لږ لاندې را شي صحیح نه کنه اوس ګوره یو ویډیو والی شو یو دلته ګوره سپلیټ شو ماته شو بیرته سپلیټ نه وباسه بیرته ماتې دی ورته پوه شو بیرته ماتې دو نه وځي بلته موږ سره دلته فریز فریز څه شته ویلې شي سټاف کولو ته اوس دلته ما ورته ولیکل چې سیریل نمبر نیم فادر نیم او ورک او فی ایڈمیشن دلته چې دا پوسټ دلته چې دا کنه نور انټرو انټرو صحیح ده کنه دا څه نه ما ولیکل دا ما ډیزاین اتا ذکر او ته مو ویل چې دا راته بارډر او ورک ٹھیک شو دې ځای نه رالم او ویو له او په ویو کې چې دای کنه ما ورته وویل چې دا ټاپ رو راته څه کړه فریز کړه فریز مطلب په ځای یې ودروا فریزر ورته یو مو کنه فریزر څه نه فریزر ته یې چې یې جام کې شای دې پر ورته فریزر ویلې شي صحیح ده نو ګوره مونږ ته فریز کا چې فریز شي کنه اوس دا ګوره د دې کته را شور سره کنه اوس چې دای کنه ته دا څه وکړه چې دور اور تلان دی جب سے نور بار سے ختم گی خدا رو بب زے ودی اڑے ہے نہیں دا بنا ختم گی ندی تا فریز ویلش فریز کا ور بیا اور تو وچے ام دا گسے سر لا راشا اور تو وچے ماتا چے دے کنا کالم فریز کرا مگر کالم کی چے دے کنا ماولی کلے چے شا او انټر مکه او دا م چې دای کنه دله مل کلر ما درم ورک کلر دی پر چې مطلب پته لګی صحیح دا ما ورک ورلا او رال ما ویو لا ویو کې فریز او شې فرست کالم را ته فریز کا اوس ګور او نه لاین ختم شو دا ما در شو من ګور اوس ته دنه زه ارڅه با ختمه کې خدا کالم با په ځای ولیا یو مونږ په پیج لی اوټ کې دا ویل او کنه او اپ پرنٹ کې او دا په پیج کې ده صحیح ده کنه اینه موږ ته دا ویل او کنه پرنٹ ټایټل کې ټاپ رو ریپیټ ټاپ رو ریپیټ لیفټ کال او دا په پرنٹ ته پاره او چې پرنٹ کې اریا کې چې دای کنه دا پورا ته اخوا او دا چې دای کنه دا پیج د پاره ده صحیح ده نو دا سره شو بیا کې وینډوګانه دي ځنا اف کې تور ته چې مطلب 1 نه 2 2 نه 3 صحیح ده کنه ابل به اف کې دا به ان کې صحیح ده کنه نو دي ځنا ته سويچ کول چې وینډو بل لدل شي میکرو او ما غسه کار د کوم مطلب میکرو ستا ایڈوانس میکرو ما ده کولا یا چې دای کنه دلته رالی او توا چې رن میکرو ٹھیک شو او دلته دا سیم او تو کې ایکول ټو سم سم دا دواړه سره جمع کا او بریکټ او انټر ریکارډ راغی کنه دا تراله ما میکرو ما سٹاپ کړ اوس مورته وی چې 55 33 او دلته چې دای کنه ډایرکټ میکرو په چلو ما ویو میکرو او رن 55 او 33 یو منټ ښه ګورو دلته داسې وکړه چې صرف لیکایې دپاره نه ځکه چې رومبا یو آپشن موږ سره ریکارډ کوي ریکارډ
make row 2 او دلتا ما ورته چې equal to sum او دا راته جمع کړه shift دا enter کړه ٹھیک شو اوس دا میکرو ما دې نه سٹار پرم دې ما دې ما چې دا بل میکرو دا 2 ما دې رن کړ نو دا سره جمع کړ کنه مونږ یو فنکشن چې دا کنه میکرو کې واخښته ده نو میکرو نه دا څه کار واخښته شي بل مونږ هغه ایڈوانس میکرو باندې ورلېځلې پلی کړ صحیح ده کنه هغه سي ریکارډ هم پکې مونږ چې ټاپ کولای شي صحیح ده نو دا میکرو کارو او دا مونږ سره نن ویو صحیح ده ختم شو په ایکسل